پروگرام کې هر کله قدر مونږ کو د پاکستان تحریک انصاف د 16 نومبر د احتجاج کال چې د غور کړ دی د نون لیگ د ترجمان خبرې هم تاسو اورې د خیبر پختونخوا د اعلی تعلیم چې کوم وزیر دی مینا خان افریدی د خبرې هم تاسو اورې دوم په دغه حواله باندې مونږ کوشش کوو چې موقف والو د جی وای نه چې هغه په دې حواله باندې سوي ځکه چې د نوړاندې د جی وای چې کوم سربراه دی د هغه کور مرکز جوړ شوی د پاکستان تحریک انصاف رهنما چې دی هغه سار او ماخام چې دی هغه ملاقاتونه کول د شان د پیپلز پارټي چې کوم چیرمن دی هغه سهار او ماخام د مولانا فضل الرحمن رهایشګاته چې دی اشګاته چې دی هغه ورتلو ور سره د نون لیگ چې کوم مشران دي هغه به هم د روزانه په بنیاد باندې د مولانا فضل الرحمن رهایشګاته چې دی هغه روانونو په دې وخت کې د جی وی سم وقف ته بدغه ورما نه مونږ رابطه کړی دا ترجمان جی وی اسلم غوري زموږ سره ټلیفون لري موجود دی د هغه نه بدغه ور باندې تفصیل خلو جی اسلم غوري صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں بہت شکریہ مشرق ٹی وی کو وقت دینے کے لیے جی اسلم غوری صاحب یہ بتائیں جو پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں ان کے مطالبات کتنے جائز ہیں اور کتنے منظور ہو سکتے ہیں نون لیگ کی حکومت ان کے مطالبات مان لے گی ان کو احتجاج کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے جے یو آئی اس ساری صورتحال میں کہاں پر کڑی ہے اس میں دو تین چیزیں جی پہلی چیز تو یہ ہے کہ ان کا جمہوری حق بنتا ہے اور آئین میں دیا گیا ہے ان کو کہ یہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا سکتے ہیں اپنے مطالبات کے لیے تو یہ آئینی حق ہے ہر پارٹی کو جی تو میں سمجھتا ہوں اس میں تو ان کا حق بنتا ہے لیکن جو رویہ اختیار کر رہا ہے آپ کا وزیر اعلیٰ کے پی کے جی جی اور وہ جو بات کہتا ہے کہ جی کفن باندھ لو اور چلے جاؤ اور یہ ہے اور اٹھیں گے نہیں بیٹھیں گے نہیں تو یہ اس طرح کا جو رویہ ہے یہ جمہوری نہیں ہے اور اس طرح تاثر جا رہا ہے دیکھو وزیر اعلیٰ جو ہوتا ہے یا سی ایم ہوتا ہے وہ پورے صوبے کا ہوتا ہے وہ کسی پارٹی کا نہیں ہوتا جی جی ایسا لگ رہا ہے اس کی سٹیٹمنٹ سے کہ جیسے ایک صوبہ دوسرے صوبے پہ حملہ آور ہو رہا ہے بغاوت کر رہا ہے مرکز سے وفاق سے تو یہ تشویشناک بات ہے جس کی اس قسم کے بیانات کی روشنی پر حکومت بھی اپنا امن و امان کے لیے اسی انداز میں آگے سے وہ سدے باب کر رہی ہے جو ایک ٹینشن اور کریٹ کر رہی ہے اور میں سمجھتا ہوں یہ مناسب نہیں ہے پی ٹی آئی کو بھی رویہ ٹھیک کرنا ہوگا اور حکومت بھی اس کو ذرا ہائٹ جو اوپر چلے گی اس کو نیچے لائیں تاکہ جمہوریت ہے اس پہ اگر کوئی احتجاج کرتے ہیں تو کریں ایک سوال کا جواب تو یہ ہوا جی جی دوسرا یہ ہوا کہ ابھی تک ہمیں ان کے مطالبات کا پتہ ہی نہیں چلا ہے کسی چینل پہ کچھ کہا جاتا ہے کسی چینل پہ کچھ کہا جا رہا ہے کوئی چینل کچھ کہہ رہا ہے ابھی تک واضح طور پہ یہ پی ٹی آئی کیا چاہتی ہے کس نے یہ پروگرام یا مظاہرہ کر رہی ہے باقاعدہ ہم سے چونکہ کوئی رابطہ بھی نہیں ہوا ابھی تک ہمیں کوئی اس سلسلے میں میٹنگ میں بھی نہیں ہوئی کوئی بات بھی نہیں بتائی گی تو ہم اس سلسلے میں ابھی تک ہم اس میں اندھیرے میں ہیں اور ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ان کے مطالبات کیا ہیں اور جب مطالبات سامنے آئیں گے تو پھر دیکھیں گے ان کے مطالبات کی پوزیشن کیا اور ہمیں کس حد تک آگے جانا ہے تیسری چیز جو آپ نے کہا کہ جے یو آئی کی پوزیشن کیا ہے تو جے یو آئی کا ان کے ساتھ اتحاد اس حد تک ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر دونوں ایوانوں میں سینٹ اور قومی اسمبلی میں ہم باہمی مشاورت کے پابند ہیں دونوں پارٹیاں ایک دوسرے سے مشاورت کریں گے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے فیصلوں کے پابند ہوں آپ نے دیکھا 26ویں آئینی ترمیم میں پی ٹی آئی ہمارے ساتھ آن بورڈ تھی آخری وقت تک آن بورڈ تھی سینٹ کا اجلاس شروع ہونے تک آن بورڈ تھی لیکن جب ووٹ دینے کا ٹائم آیا تو انہوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا جبکہ ہم نے ووٹ دیا حالانکہ یہ 26ویں ترمیم جو تھی پی ٹی آئی کی مشاورت سے تیار ہوئی یہ جو کانسٹیٹیوشن بینچ ہے یہ آئینی عدالت کی جگہ پہ یہ پی ٹی آئی کے مشورے پہ ہم نے تبدیل کیا اس طرح بہت سی چیزیں جس پہ بات لمبی نہیں کرنا چاہ رہا تو ہماری ان کے درمیان مشاورت کے لیے پارلیمنٹ کے اندر ڈے ٹو ڈے میٹر جو ہیں ان پہ ہماری مشاورت ہے تو یہ اب پارلیمنٹ سے باہر کیا ہو رہا ہے اس کو ہم اسی نظر سے دیکھتے ہیں جس نظر سے دیگر سیاسی پارٹیاں دیکھتی ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی اپنا رویہ تھوڑا سا خاص کر کے علی امین کو پی ٹی آئی سے مراد علی امین ہے پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ تو بڑی سنجیدہ قیادت ہے جو ہمارے ساتھ مذاکرات بھی کرتی ہے اٹھتی بیٹھتی بھی رہتی ہے لیکن یہ اس طرح کا ماحول پیدا کر رہا ہے کہ پھر حکومت بھی تشدد پہ اتر آئے گی اور معاملہ جو ہے وہ عوام کے لیے بھی مشکل ہوگا اور ایسا نہ ہو کہ ہم اس طرح کے کھیل میں جمہوریت کو کہیں دور چھوڑ دیں اور بہت آگے نکل جائیں
जी असलम गौरी साहब, 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से और जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच है उसके हवाले से आपने बात की कि ये पीटीआई का मुसवदा था या उनका मशवरा था कि इसको बेंच बनाया जाए। मौलाना फजल रहमान साहब तो कहते हैं कि ये मैंने ये बेंच बनाया है और ये तरमीम जो है ये हमारा मशवरा था कि ऐसे होना चाहिए। और दूसरी बात ये कि आपने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ऑन बोर्ड थी, मतलब कि जितनी पार्लिमानी जमातें सब ही ऑन बोर्ड थी, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वोट नहीं दिया इस तरमीम के हक़ में, बाकी उनके साथ मुसवदा भी शेयर किया गया था और वो राजी भी थे, इसका मतलब ये है? बिल्कुल वो राजी थे। मैं थोड़ा सा इसमें क्लियर कर दूं कि मौलाना साहब को पता नहीं किस वक्त उन्होंने कहा है, मैंने तो नहीं सुना। आपको पता होगा कि जब ये मसला शुरू हुआ था तो मौलाना साहब ने पार्लियामेंट के अंदर तकरीर की थी और मौलाना साहब ने खुद आईनी अदालत का जो था ख्याल पेश जाहिर किया था और कहा था कि आईनी अदालत होनी चाहिए मुल्क में, क्योंकि 60,000 से ज्यादा मुकदमात पेंडिंग पड़े हुए हैं, अवामी मसाइल रुके हुए हैं, ये दुनिया में बनी हुई यहाँ भी बननी चाहिए। तो ये मौलाना फजरमान साहब तो आईनी अदालत के लिए पार्लियामेंट के अंदर खताब में कहा, फिर उस वक्त स्पीकर साहब ने कहा कि आपके आप जो कहना चाहते हैं मैं चाहता हूँ आप उस कमेटी का हिस्सा बन जाएं जो इस आईनी पैकेज को देख रही है। तो उन्होंने फिर मौलाना साहब को उस कमेटी का हिस्सा भी बनाया, हालांकि हमारे नुमाइंदे उससे पहले मौजूद थे उसमें। तो पहली बात तो ये कि ये मेरा ख्याल कहीं गलत फहमी हुई है, ये किसी और तनाजर में कहा है उन्होंने। अच्छा। तो मैंने समझता हूँ कैसी सूरत-ए-हाल थी, ये पीटीआई की रिक्वेस्ट थी, पीटीआई ने हमें कायल किया, पीटीआई ने हमें कहा कि देखो जी 250 करीब टोटल मुकदमात हैं आईनी अदालत के और आईनी मुकदमात 250 हैं जबकि दूसरे मुकदमात 60,000 हैं। अब आईनी अदालत अगर हम कायम करते 250 मुकदमात के लिए तो ज्यादती होगी उसके लिए, अब 250 मुकदमात एक साल में खत्म हो जाते हैं, 6 महीने में, उसके बाद उसका क्या रोल होगा अदालत का, फर्क बैठे रहेंगे और उस पर एक पाकिस्तान की मीशत के ऊपर बोझ भी बन जाएंगे। तो ये पीटीआई की ख्वाहिश पे हमने भी इसको एक्सेप्ट किया और ना हमने एक्सेप्ट किया बल्कि इसी तरह हमने पीपल्स पार्टी और हुकूमत से भी इसको एक्सेप्ट कराया। इसी तरह जो मैं 34 क्लाजेस हमने जो डिलीट कराई हैं वो सारी की सारी पीटीआई के मशवरे से हुई हैं। पीटीआई की जो फ्रंट लाइन टीम है वो टीम हमारे साथ मुजाकरात कर रही थी, जो उनका मौजूदा चेयरमैन है या उनका मौजूदा सेक्रेटरी जनरल है या उनका सेनेट और कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर है, और इसी तरह उनके दूसरे जनाब हामिद खान साहब हैं, जनाब हामिद रजा साहब हैं या दीगर उनके जितने भी असद कैसर साहब हैं, ये सब लोग हमारे साथ मुजाकरात में थे। तीसरी चीज मैं आपको ये कहूँ कि आपको याद होगा कि जिस वक्त सेनेट का इजलास शुरू हो रहा था ये पानी पीटीआई से मिलकर वापस आए थे और इन्होंने आके हमें ये कहा कि हमें आइन पे आपकी जो कोशिशें हैं हम उनको सराहते हैं और आइन इस शिक पे हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन हमारे कायद के साथ जो वहां पर जेल मैनुअल के हिसाब से उसको सहूलतें नहीं दी जा रही, उनके ऊपर जेल के अंदर ज्यादती हो रही है, उनकी बिजली बंद गई है या दूसरी चीजें, हम एहतजाजन वोट नहीं करना चाहते। उसके बाद अच्छा। हम लोग बाहर निकले और मौला के घर के बाहर हमने मीडिया से बात की, मौला साहब और बैरिस्टर गौहर दोनों खड़े थे और दोनों ने बात की, बाकी उनकी टीम गौहर साहब के साथ खड़ी थी, असद कैसर साहब और दीगर, और यही अल्फाज जो मैं कह रहा हूँ ये गौहर साहब ने वहां प्रेस के सामने कहा है। इसलिए मैं खास समझता हूँ कि ये चीजें बिल्कुल वाजे है और कि इन्होंने खुद हमारे साथ बैठ के सारी चीजें तैयार करवाई थी और मैं समझता हूं कि अब उनको किस मसले पे एतराज़ है तो मेरी समझ से बाहर है। अच्छा असलम गौरी साहब, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 24 नवंबर की कॉल है इसके हवाले से जेयूआई जो है वो न्यूट्रल है, हुकूमत के साथ है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है? देखिए हम अपोजिशन में, हुकूमत के साथ तो है ही नहीं, हम अपोजिशन में खड़े हुए हैं और हम अपोजिशन में जब है तो इसलिए हम अपोजिशन में पीटीआई के साथ रब्ता रखते हैं, लेकिन चूंकि पीटीआई ने तो ना तो हमसे आज तक मशवरा किया है, ना तारीख अनाउंस करने से पहले मशवरा किया है, ना उनके क्या मुतालबात हैं हमें बताए हैं, तो अच्छा। हम कैसे पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना बन के हम शरीक हो जाए, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। अच्छा। मैं समझता हूँ पीटीआई अपने तौर पर कर रही है तो उसे होना चाहिए, उनको करना चाहिए, उनका राइट बनता है। बहुत शुक्रिया असलम गौरी साहब, तर्जुमान जेयूआई मशरक टीवी को, प्रोग्राम मशरक राउंड अप को वक्त देने के लिए। जी कदरमन को तुमको जेयूआई तर्जुमान असलम गौरी साहब खबर तस्वर देगा जिसपगिश्तम आईनी तरमीम की जिकम आईनी अदालत जोड़ से मुसवदा चिदागर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लखवा उड़ान निकले शेवी तकरीबन 250-300 मुकदमे दी और दागे पारा चिदे आईनी बेंच दे जुड़ कृषि सुप्रीम कोर्ट कबल जोड़ कृषि दागे बब्या दगा मुकदमे के खत्म शिदागे नपस वब्या दागे कार सिदे हगा नपाती की दुवील जिमुंगा द हुकूमत मलगरी नहीं उदा अपोजिशन मलगरी हु पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चिकम द एहतजाज कालवा
ورکړی نه به تاریخ مانده زمو سره مشوره کړی دا نه خپل مطالبه چې دی هغه مونږ ته وړاندې کړی دغه مو ویل چې دا غوی مطالبه تر اوسه پورې مونږ ته معلومی هم نه دی چې دوی په دغه مطالبه وړاندې چې دی هغه احتجاج کول غواړي نو مونږ په دې صورتحال کې دی بدغه مانده هیڅ کمنټ نشو کولای نه دا غوی ملګرتیا کوي شو او دا احتجاج د حق په حواله باندې دوی ویل چې مونږه ځکه دا غوی د احتجاج ملګرتیا کوو چې احتجاج چې دی هغه آئینی حق دی او د آئین او قانون په دایره کې که پاکستان تحریک انصاف احتجاج کول غواړي نو پکار ده چې هغه ته اجازت ورکړی شي درمنو دغه سیاسي معاملاتو باندې مونږ خبرې ترې وکړې او دغه تقریبا درې لوی جماعتونه چې د هغوی د مشرانو د ترجمانانو خبرې تاسو واورېدې دا وخت مونږ تک به کوو بنو طرف ته په بنو کې ترهاګرو خوارجو چې دی هغه په مشترکه چک پوسټ باندې د حملې کولو کوشش کړی دی او دغه حملې دوران چې دی په جوابي ډزو کې شپږ خارجي ترهاګر چې دی هغه د سکیورټي فورسز په ډزو باندې هلاک کړی شوی دی د دغه روسته د ایس پی آر تر مخه دغه چې کم ترهاګر دی هغوی کوشش کړی دی د داخلېدو چې کم دغه چک پوسټ هغه ته د داخلېدو کوشش کړی دی او دغه لړکې د بارودو یو ډک ګاډی چې دی هغه د چک پوسټ سره جنګولې دی چې په نتیجه کې دولس چې کم د سکیورټي فورسز ځوانان دي هغوی په وطن باندې قربان شوی دي د دې علاوه هم په بنو کې چې کم دی د تیرو دوه ورځو دوران مختلف واقعات مخې ته راغلي دي هم په دغه نورو واقعاتو باندې تفصیل خو دا وخت زموږ همکار محمد وسیم زموږ سره ټلیفون د لارې موجود دی جی محمد وسیم تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو جی محمد وسیم تفصیلات راکې تیر دو ورځونه د بنو صورتحال څه دی یو پل کې هم دماکه شوی وه د حجام په دوکان کې هم دماکه شوی وه بیا دغه خودکش دماکه هم مخته راغلې ده نن جی ادنان دغه تقریبا د درې ورځو نه په بنو کې چې کوم دی یو نه بله بله نه بله یکې بعد دیکرې دغه واقعیت مخې ته راځي او بله ورځ چې کوم سات پولیسي اهلکار چې کوم هغه وسله والو هغه هغه کړي وو هغې نه پس بیا هغه مذاکرات د لارې هغه را خوشې کړی شول هغې نه پس بیا جانی خیلو کې ملي خیل چک پوسټ باندې د زمبرګي برید شو ګاډي چې کوم دی دغه د چک پوسټ د ننوتو خو هغه ټایم کې چې فایرینګ هغه سره شوی دی بیا هغه ګاډي چې کوم دی هغه د چک پوسټ دیوال سره جنګول شوی دی چې دی په ټول اپریشن چې کله کلین اپ شو نو په هغې نن چې کوم مصدقه معلومات راغله احتیاط تر مخه هغې کې دولس چې کوم سکیورټي اهلکار دی هغه شهید شوی دی او په دې کې لس کسان زخمي شوی دی او بیا شپږ ترهګر چې کوم دی هغه هم په دې کې وژل شوی دی بل طرف ته کوګورو پرون په جنخیل په هغه کې دا جنخیل په سیمه کې سلور مړي چې کوم سلور کسان چې کوم دی مکمل ګاډي چې کوم دی هغه هم د معلومه وصله والا وشته دی پندرہ نه سولہ وصله وال چې کوم دی هغه یې دیږي چې هغه په هغه باندې اندتون فایرنګ کړی دی په هغه کې سلور کسان په مکا باندې مړه شوي دي چې په هغه کې یو قبایلي ملک وو هغې سره قربانانه وه او نور خپل ماشومان چې کوم وو هغه وو سلور کسان چې کوم دی هغه په دې کې زخمي شوي کوم دی نو ادنان درې ورځې نه چې کوم دی په بنو کې په دا ټول واقعات چې کوم شوي دي دا ټول په یو سایډ کې شوي دي چې کوم وزیرستان سره دغه پټۍ لګې ده جانی خیل علاقه کې زیاتره واقعات دي هغه رپورټ کیږي ټول دغه جانی خیل علاقه چې دی هغه یادېږي دغه دماکې هم حل تکیږي واقعات دغه شند ډزو پیغه هم چې دغه جانی خیل کې مخته راغلي دغه د وزیرستان سره کوم دی لګېدلې علاقې دي بالکل ادنان دغه خبره ما کوله چې روچا چکم واقع شوی وا یا پکه خلو کې چکم واقع شوی یا چې خلو کې دا ټول چکم دی دغه وسیستان سره دغه یو تدلې پټای دا او دا نیم کبایلی لکه دی چې دې ته مونږه په هغه کې چکم دی او وسیر په دغه اتمنځي کبیله اباده دي او ازرالتا ټول وزیر به هغه چکم دی کوم ګوتا وسیستان وایو نو دا به هم بیا ټیک وی سکه چې دا ټول پټای د شمالي وسیستان نه والا جنوبی وزیرستان پورې دا ټوله یو اتمنځي سیمه ده جی ډیر زیاته مننه محمد وسیم د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره جی قدرمن غوتونکو سکیورټي فورسز چې دی هغه پر ازم دي دغه تای لعنت ختمولو لپاره او زمونږه د پاک فوج کم ځوانان دي د دوی شهیدانو د قربانې چې دی هغه به ضرور رنگ راوړي دغه تر هغه چې دا هغه به د وښنه ختميږي قدرمن موږ سره پروګرام کې نور موضوعات هم شامل دي خو وخت شوی دی وړې شانتي دمه تاسو مشرق ټي وي سره اوسئ